داغ جو پر بڑھے نا ظالما ورشا کمیس واچوا اخواشا دا کلی خلکو زدل تا بدماشی نوانم زا پخپلا بدماشی مغلو پر بڑھے سا شو ویراشا نشتا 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 ہاں لکه دا دې دا مطلب دی چې تاسو ټول د لوپر بوډه پتر په خو خیر خو زه به اول تاسو وجنم بیا لوپر بوډه اول تراشه دې خواترو مال پاره کم ما به مړ کې دا د ټیپر په شان سر دې نیولې دې بدمعاش دې مکه ته گزار کوا تاسو خوره تور املوکا نو په تور املوکو کې دا دونه طاقت د کم ځای نه راغی شکر اوباسه چې زنانه ذاته په زنانه ذات باندې لاس نه اوچت هم ځان راته بدې ښکاري ته راپاسه لکه دا سر چې اړی راړی راپاسه کنه څه دنه رک شوي دي دا تانیس په شان سر دې نیولې دی پاسه ودرېږه څنګه چللې ماله په کبډې راځې د دنګ سړي عقل په پوندو کې کېنه کېنه اوس به دې رامات کم نو کېنه نو څه دې بنګ بنګ خېږي د پمن بچیا ته راشه چشمودینه راشه راشه راته خواشه ماته وې او نه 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 تا نه یادوم ته کېنا هغه ماشوم یادوم راشه بچې دیخوا روزه بارتا روزه کنه کېنه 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 خدای پاکه دا کمې زمانې ته دې پاتې کړو خو تاسو ټولو سره به زه ګورم ښه یو ورځ به م پانسي کوم ابای دا وایي زه بدماش یم خدای دې ځواني مرګ کا ته ته کوم ځای بدماش یې خبردار چې بل گزار اونه کې نو ته بس چلو کې ته زما په هلا تا چې بدماشي ان کې ته لو پر بچیا نه پوي کې مګه برابر ته کوم مګه ته منډه و منډه و منډه په کې مار دې چې بل گزار اونه کې تا ته بس چلو هم صبر وکړه درې وړه بچي وای پچړو گزارو نه مکو بوډه را ویني سه بدماشي کوي ها دا د دلل روح په موټر سره لاله خپل بس خپل سلې دې نکړم درې وړه بچي اوس نه پکې شپږ لیټر تیل واچون چرته وي پورا بلولې پورا مارا درې وړه بچي پاس سکند تړ ټاپ وي وي خدای خیر خدای خیر دا خوره پسې را نږدې شو په شیشه کې مګورا ها गर्जम और पसी जली वने पबया बा